السلام علیکم عزت مند پښتنو، نن در سره د یو څو چینا رپورټرانو د غلو او حیثیت در تخیم. نن سبا دا چینا رپورټران ډیر زیات شوي دي. یو میک د پسل لوپۍ میک کیږي، یو میک پسل لوپۍ اغیستې پیدا کړی او د دې غریبانانو کورونو ته ورځي. د دې تورسرو نه ویډیوګانې کوي، لکه اصغر چیما شو، آر جے موسیٰ خان شو، د عزیشان هم پکې اوس د سعودي عرب نه تللی ده، کار روزګار یې نشو کولی. اوس د سعودي عرب نه تللی یو میک پیدا کړی او غریبانانو نه ورځي، ویډیو تې کوي او مخکې شیر کوي. په دې چل باندې د خلکو نه پیسې وغي. نن سبا دا چینا رپورټران ډیر زیات شوي دي او دې مسافرو ته زه وایم، زما مسافر ورونو پیسې ډېر په ګرانه ګټل کیږي. کم غریبانان چې ضرورت یې ستا او مشکلات یې، هغو له په خپل لاس باندې پیسې لېږئ. د هغو لمبر پیدا کوي، اول پته کوي چې هغو واقعي صحیح مشکل لري که نه لري. چې مشکل لري هغو ته په خپل لاس پیسې لېږئ. دا چینا رپورټران ډېر زیات شوي دي. یو میک یې پیدا کړی، یو کیمره میک په 100 روپۍ، دا کیمره چې کوم ده په 10,000 روپۍ کیمره کیږي. نو تاسو چې هغې ته پیسې ور ولېږي، 100,000 روپۍ 10,000 په جیب کې کیږي، 10,000 غریبانانو ته ورکی وي وغي. دا ټول غله بېغیرته را جمع شوي دي او د کار مسافریان یې نشو کولی. اوس په دې چل باندې د خلکو نه پیسې وغي. نو بریا مهرباني وکړئ، هسې په زول چاله پیسې مه لېږئ. دا ټول غله دي، دی په خپله وغي. قسم نه دا په عیاشیانې کوي، بیټک به جوړوي، ځان ته پکې ټي وي لګولی. اصغر چیما ول ډمو ګډېده با، ګانې به ویلې ډمو ګډېده با. نن سبا یو میک پیدا کړی ده، ځان نه چې کوم د رپورټر جوړ کړی ده. دا دغه غله دي، دا وپېژنئ، دا غله دي. قسم په خدای، دا د مسافرو نه پیسې وغي، د غریبانانو په نوم باندې ځان له پیسې وغي. او دا زما خبرې واورې، زما مسافرو ورونو، هغې غریبانانو ته په خپل لاس پیسې لېږي، لمبرې پیدا کړي په خپل لاس یې ولېږي. دی بېغیرته دی، چینا رپورټرانو ته مه ولېږي، دی وغي. دا غله دي چې 100,000 ولېږي، 10,000 په جیب کې کړي، 10,000 غریبانانو ته ورکړي. او دا میسج شیر کړي چې دی بېغیرته دی، دی بېغیرته ته ورسي، دا چینا رپورټرانو ته، دا بړواګانو ته. او والسلام، خاد اوسئ، اباد اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.